السلام عليكم د جمعې د ورځې ښکلې سلامونه نیکې لو احترامات. نن د جمعې مبارک ورځ ده، نهشتم تاریخ دی، موږ موجود یو په ترکیه په ښار استنبول کې، او د جمعې د مانځه ټایم کېدو والا دی. یو بجه دلته جمع کېږي او انشاءالله موږ به د جمعې مانځه دپاره جومات ته ځو. نو په لاره او په جومات کې به هم تاسو سره څه ناڅه خبرې کېږي، نو موږ سره اوسئ د لوی الله په امان. دا چې موږ راووتو د خپلې کمرې نه زینا او روان یو د ملګرو خوا ته، بیا ځو جومات ته یو ځای. تاسو ګورئ سم یخ دی، ښکلې هوا چلیږي، د سٹور د سامان راغلی دی. خلک وایي غواګانې نشته، ګوره دا غوام پر نشته. حاجي زما شاته جومات ښکاري، انشاءالله د جمعې د ورځې دلته چوټي نه وي. دلته چوټي د اتوار په ورځ وي. ماشاءالله جی، دا اذان آواز دادی جی. موږ د جومات نه راووتو، د ایس او پی مکمل خیال ساتلی کېږي. زموږ خلک هلته په پاکستان کې وایي یاره ایس او پی نشته، فلانکي نشته، کرونه نشته، د ایس او پی خیال ساتلی کېږي. تاسو کتی شئ خلکو ماسکونه لګولي د جومات دننه، چونکې
نامناسبه غونډه خبره وه، خو د جومات دننه هم خلکو فاصلې برقرار ساتلې دي. دا کتی شي دي اسلامي کتابونه رمضانونه پرسي لګیږي. بعد خلق رات پوری کر دے بعد خلق تو بہرحال سکھ غم غرض نہ کوئی پرواہ نہ کی چاہوں مان لے ہو ڈیرا خراب چڑھائی نہ دے سیٹ تھا ہاں غلال آسان نہ دبیا سکھ باغی دے چلا دے باغی لڑ